موږ مسول یو د خپل هیواد په وړاندې د کور خزینه د بی ټولنې د خار پاکوالی کمپاین تر سره کړ. د جلال آباد خار یو شمېر خزینه فعالان نن د جلال آباد خار د عیدګاه جمعه تر څیرمه د عامه پوهاوي او خار پاکونې کمپاین تر سره کړ. په دغه کمپاین کې چې ګڼې فعالانې پکې ګډون کړی و، یوازې د خزینو لپاره ځانګړی شوی و. د یاد کمپاین ګډونوالو پر خاریانو غږ وکړ چې خار خپل کور وګڼي او د پاکوالي په برخه کې ځانګړی پام وکړي. خندرون باندې غږ وکړو چې خپل خار دی پاک کړي، لکه څنګه چې خلک خپل کور پاک ساتي، همداسې باید خپل چاپېریال هوا دی هم باید پاک ساتي وساتي. د یاد کمپاین په ترڅ کې کمپاین کوونکو د عیدګاه جومات یو شمېر برخې پاک او په یاد سیمه کې پر ناستو ځوانانو غږ وکړ چې خپل خار پاک وساتي. کور خزینه ټولنې مشره مقدسه احمدزی د یاد کمپاین په اړه رسا تلویزیون ته وویل. نننۍ کمپاین یا شر چې دا موږ له تیرو ورځو را پیل کړی و، په لدرې مې ناحیې مو را شروع کړی و، له ځینو مدني ټولنو او ځوانانو سره. نن مو په عیدګاه جومات کې ورته ورځ ټاکلې وه او موږ خویندې را ټولې شوي و. دلته مو کمپاین تر سره که هدف مو دا و چې ځوانان د رضاکارانۍ فرهنګ ته په دودولو کې دا دوی راوهڅوو، تشویق یې کړو او دغه فرهنګ موږ دود کړو. د دغې کمپاین ګډونوالو چې په لاسونو یې د خار پاکونې په هکله پیغامونه و، پر خاریانو یې غږ وکړ چې ټول دې سره یې په یو لاس او د خپل خار د پاکوالي په برخه کې مرسته وکړي. دلته موږ راغلي د خپل خار پاکولو لپاره او موږ دلته کمپاین وکړو په او ډیر د غم را ټول کړم. د خویندو ورونو باندې دا غږ دی چې ټول راشي په ګډه سره خپل خار پاک کړي. دا زمونږ څنګه چې خپل کور پاک ساتي، باید خپل خار ته هم داسې توجه وکړي او خپل خار پاک وساتي. د کور خزینه ټولنې مشره مقدس احمدزی د ننګرهار ښاروالۍ پر مسؤلینو غږ وکړ چې د ښار پاکوالي ته جدي پاملرنه وکړي. هغې له ښاروالۍ له مسؤلینو وغوښتل چې د ښار پر بېلابېلو برخو کې کثافت دانې کېږدي تر څو د ښار د ککړتیا مخه ونیول شي. په خاروالۍ باندې غږ کوم تر څو د دې لپاره مناسب ځایونه وټاکي او د دوی لپاره کثافات دانۍ کېږدي چې خلک ترېنه په پوره ډول باندې استفاده وکړي. او زموږ دغه فعالیتونه به یوازې نن ورځ نه وي، راتلونکي کې به نور دوام هم کوي او دا به موږ په عملي برخه کې په عملي ډګر کې به یې ښیو او ځوانان به دې ته هڅه وکړي. د یادونې وړ ده چې تر دې وړاندې هم ګڼو مدني ټولنو د خار پاکونې په برخه کې بېلابېل فعالیتونه او دې ته ورته د خار پاکونې کمپاینونه ترسره کړي. خو لا هم د ننګرهار په ښار کې ګڼې داسې برخې شته چې له خزلو ډکې دي. په دغه برخه کې د ننګرهار ښاریان د ښاروالۍ مسؤلین په کمکاري سره کار وکړي.